الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويعطوا الزكاة وذلك دين القيمة بسم الله الرحمن الرحيم مهاجر أنصار قاسم الغزار ادھر گئی پلارو حضور روان دے پلک نظارو زمین کی بہارو سب عیدی مناؤ حضور آ گئے مل کر پڑے مہاجر انصارو پاسے مل گزارو ادھر گئی پلارو حضور روان دے یو بل تیلا نکڑی دکتی دا دبونا یو بل تیلا نکڑی دکتی دا دبونا سرور علم تا روزی دی سربونا سرور علم تا روزی دی سبونا پاس ایماندارو رحم دا غفارو ڈر وقت نہ بہارو حضور روان دے مہاجرین انصارو پاس مل گزارو ادھر گئی پلارو حضور روان دے مل کر پڑھیے مہاجرین انصارو ادھر گئی پلارو حضور روان دے لاسر دا کفار زی حضرت کورا لاسر دا کفار زی حضرت کورا ورسنا صدیق دے نمشم درورا ورسنا صدیق دے نمشم درورا پاس غر کی غارو پروت مکی مارو پھر با انتظارو حضور روان دے حضور آ گئی دریور زی پس لانو پاک مادنی تا نکل پا حضور میں پوری خل مکی تا غرش غرش لئی کفارو اے سخت بدکارو اے پا نصیب خوارو حضور آ گئی ہے مہاجرین انصارو پاسے مل گزارو ادھر گئے بنارو حضور آ گئی ہے خلقو جڑوئی دویتا لاریاں گسے کھڑے شنے کا جوری پیکڑے جوڑ دروازے کھڑے شنے کا جوری پیکڑے جوڑ دروازے کھڑے کور کا بازارو جوڑ خو جوڑ بخا سنگارو لامے تمام خارو حضور را روان دے
جري من صاروخ بالكربليل مهاجرين انصارو پاسے مل گزارو ادھر گئی پنارو حضور رحمان دے ماشاءاللہ ماشاءاللہ کری صاحب دے جوان دیوی هر आवाज بول الحمدللہ کری صاحب تو ورزی او کلن چ تاسو ضرورت وی نو تاسو رب دا کوشش هر قسم आवाज به انشاءاللہ دا تاسو ته کول شي هر قسم نعت هر قسم سبق چې کوم قسم نو غواړ نو هر قسم هر قسم مزاغ نه ډک سړې دې خستا سړې دې ماشاء الله ورونو ډېر مزاغ زکه نه کومه کنه چې زه ډېر شرمېږم چې نه چې تاسو دا فیسبوک کې راپري خالي زه ډېر مزاخي ما او دا چې به نه چې خیره راکوي ډېر مننه سي تاسو ډېر خوشاله الله به خوشاله باسي